بنا په دې باندې وې استحيو نساءكم دغه ماشوماتي ذکر د نساء دي او مراد دغه ماشومان جنکې دي بنات یا روح المانی وای نساء په خپل معنا دي اوم دغه مشرانی خزت مراد دي او استحیاء په معنا تفتیش الحیا دی معنی عورتونه به ولا قتل چې تاسو بچی شوه دی او کو نه دی شوه نو دی وجنه بیا دغه چې باز اعتراض کی چې داجی او استحیاء نساء دا په انعام شکنه دیول پسول عذاب کې وروړو نو هغه اعتراض مو سره دفع شو بل دی هغه بیا جواب کی چې وروزو الکانی او جنکه ډیریږي خدا ځان له فتنه ده کنه او ما اعلان وی او دا ابتداء انده دوړ سي دي دوړ مفسرین وکړي دي ار یو چې دی واغستله زبعه د ابنا او چونکی قران نه دا واضح کړی چې ولې کول صرف یو وجه ذکر کړي چې ابو رسول ته سوره اعراف کې راشي واغه ثانیاً دي اتعذیبن کله دې پړ شو ملامت شکنه بیا وس رب الله لار نه وا ساهرانی مقابلین راوستو اغم پړ شو دې په یو باغې او شرمې ده او بندا چې هغه ایمان وروړو نو هغه په هغه وخت شهیدان کړ نو بیا دې ته غوسه شو نو هو کوم یو کو چاله کو دې بچی چنور پیدا کیه ټول وجنه دا تعذیبا وسانیاً داغ اولن دے یا دوار تے شامل کا نو دلتا مفسرین اسرائیلیات راولی دی او چونکہ دا باز مفسرینو داغ زیدی گرد ورد رسو اللہ دی رحمو کی خوا اللہ دی سنو گے حفاظتو کی کہنی کتاب نا چی اخس کہے و قرآن و سنت علم دا سرنی کنا بس دا مولیان چکا ٹول داغ زیدی کتاب کی ہوئی کتاب کی خوا آرا مسئلہ خود دین ندے کنا خوا ایک ډیره ګډي وړي ال کتاب معنا دیو جن اول کې مې توګه دومره زور مې ده دیو جن ورک نو دلته مفسرین ویل دي چې جی دا ذبحه د زامونو ولې په دیو جن کوله اول نه ادوی مې خو وجه خپل قران د ذکر کړی چاغه تعذیبان وو دا صدن لزریعه دي دا اول وی داوت کاهنانو ترویتیانو ویلو چستا پا دی رعیت کی با او خاص کر پا دی قوم کی دی بنی اسرائیلو کی با یو سڑے دا سے پیدا کی گی چستا دا تختہ با داغ دا وجہ الٹا کی گی نو دو آغا خپل اہل شورا راکھون گی سو کو خواہ نو آغی ویسو کو حال داری چی بس بچی پیدا کی گی ملکا ویکھنا نو دا دی دا وجہ با دی ظالم دا کار کرو دا خپل تخت بچ کولو دا پارے دمرا لوی ظلم شورو کو خواہ اور اس راضی اللہ وی سمرا قم اقل مشرک سڑی کی خواہ اقل نہیں زانتے اخیار ہوئے خو اخیار توب علی دا تخیج دا دو اخیار توب دا تو گو رخ نو دا علی کستا اچھا ہوئے نہیں دیکھو دا ٹول اسرائیلیات تھی دمرانا قل کرو دا غی خوب عقیدہ ٹول دا غوا کرو دا کوڑی منتری ترویتیان جادوگر دا داغی دینو نو دا آغی مشور کردی دی چه دا پارا دا دی چر دی خلکو که دا آخی دا راسی خش چه او ترویتیان او نجومیان دا رشتیاوی دا پا غیب پویی گی نم کو دا آخی دا ندا من کو ابتدا کی ہوئی چه غیب دا خاصا دا اللہ دا ترویتی نجومی تا خدا پتا نلے کی خان خانو سے چلو نو سے چلو دا موز من که مشهور ده چې مهدی برازی عیسی علیہ السلام برازی دجال برازی نور داسې دا اوس موږ د فتنو ذکر وکړو کنه نو دا چا ویلی دي موږ چا وې ته ترویتی ویلی دي او نبی صلی الله علیه وسلم ویلی دي کنه نو هغه کې یوسف علیہ السلام تیر شوه ده دا خبره پکې را روانه وا یوسف علیہ السلام ویلی وو نو دې کې دا خبره را روانه وا دغه سي
نو د زکه دا کار شروع وکړه. ظاهر خبره ده نو چې ترویتی ته نسبت کنه ظالم نه بي ته ولي نه کوي. خدا بعضو کې دغه بوی را رواني دغه عقیده چې دا نجومیان ترویتیان دا په غیب پوهیږي. نو بعضې ترجمو کې هم دا کیسې کوي لکه ولې دا کې تبصیر کې لیکلي تبذیر کې نور هم ډېرې ګډې وډې دي که نه. دا ذبح د ابناو د دې سبب بعضې مفسرینو کو دغه ذکر کړی دا خطا دی. صحیح سبب هم دغه مثال مې هم د هغې ذکر کړ د دې نه نجات ورکړلی شه دا یو ډېر لوی انعام دا اول انعام وګوره دویم وګوره وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم دا دویم دی نو یو خو دی کې دغه نجیناکم وضاحت کوي دا بروسو ټول تفصیل سره ذکر کوي او دی کې دویم انعام اصل کې دارې چې فرعون یې غرق کړ دشمن یې ولا ختم کړ دلته انعام اصل کې دغه دی دا روزو تفصیل سره ذکر کوي چې موسی علیه السلام سره د قوم د شپې نه راووت شپه په شپه را روان شو چې راووت مخله سمندر راغی چې سمندر راغی دی خوا چې سهار شو فهد به مشرقین روستو وی نور چې راوخوت دا مور پسې راورسېدل یو طرف ته ډانګ دی بل طرف ته پړانګ دی اوس بس کیا مخې ته سمندر دی پای کې په لامبو سړی به تر کمی ځي او هر چا لامبو هم نه ورځي ماشومان پکې دي زنانه پکې دي بوډاګان پکې دي او دې طرف ته فرعون سره د لښکر را رسېد دا به اوس څه کېږي نو الله پاک موسی علیه السلام ته دا سمندر په دې امسا ووهه نو فرقنا بكم البحر یو انعام پکې دام دی بكم معنی بسبب انجائكم ساسو د نجات په سبب باندې ما سمندر ستاو د پاره جدا جدا کلارې لارې نه کړ نو موسی علیہ السلام لخته والا نور خکار الله کی معجزه را کنه معجزو متعلق رستو تفصیل راځي دا د ډیر معجزات دي یو پکې دادا سمندر ته چې لخته رو بقول دولس لارې پکې جوړې شولې دی پکې روان شو نو دی خو نیخ اوتل فانجیناکم پس نجات درک ما تاسو ته و اغرقنا آل فرعون دا دومره خمقلو خلک وی خیار الک خیار داسی و راځي چې زو پکې الک دا خو هغه ته کولو شوی تا ته خو نه ده کولو شوی کنه نو سمندر خو ډیر لوی کنه هغه مخ کې دی اور پسې هي چې اوتل دی دې منس کیو بس هغه اوتل سمندر پھر آجوخ شو ټول غرق شو و اغرقنا آل فرعون دلته هغه ابن عربی وی جی آل پکې داخل دی او فرعون پکې نه دی دا مکه کې څه وخه و انتم تنظرون او تاسو ته قتل ټول ته په بټو بټو سترګو قتل چې تاسو شو خا دی انعام ته وګورخ درم خدای او تعالی مقدمه کې خود لا انعام د ارستو ثم عفونا سره ذکر کوي دا یو یو واقعې ته اشاره ده مستقل د ارستو هر یو واقعې تفصیل سره تروي خه و اذ وعدنا موسی 40 ليله موسی علیه السلام دو چیلې تیرې کړې دي دا برسو سوره عراف کې دام ده تروي دلته اوله چیله مراد ده ادویم ته دی روسو ایتونو کې اشاره کوي نو دا چې خو په امن او امان شو فرعون نه خلاص شو دی خو راوړېدل نو اس کتاب په کار دی کنه حکومت جوړ شو نو حکومت له خو یو منشور په کار دی کنه نو الله پاک او ته زرا شي چیلو ولګوا کتاب به ملو شي پاغي به عمل کوي نظام خلافت به پاغي روان
دا سلویخ شپې دی خو البته بروسو تفصیل وکي چاوله وته یو میاش ویلې وا چرای شي یو میاش تیر کته ته کتاب درکلی شي میاش پورا شولې اجتهاد وکي اجتهاد کې انبیا خطا کیږي مسواک یو خزان برابر کو روان چې الله پاک دې مسواک دی ویلی وو وې جو خلینه مې بوې ته روزدار خو د خلینه بوې ذکر نه ما وی راشه مسواک وو چې دا بوې خلینه سي الله سره ملاقات کو مخ وې دا د خکارونه کو ورڅ بلس نور یو نيسه دا بوې ما ته وخت نو لسی په نور یو نه سلويخ پورا شولې او اتممناها بیاشن بسبوې خو دلته خو اجمال کی ځکه بس مطلق سلويخ ذکر کړی نور په تفصیل ال تبیا راشه چې مسواک وو الجائز دی او ناجائز دی دا بال تبیا وایو نو کلا چې وعده وکړه لما د موسی علی السلام سره د سلويخ تو شپو آلته تفسیر کی موسی علی السلام اتر دی سو کړه تاسو ته پته وي ثم اتخذتم العجل من بعده دا ثم تبعی دی عقلی د پار راځي چاله کدا کار د کولو چې تاسو کوخه بیا اونی و تاسو خې په خدای تو لاغینم خدای جوړ کو الہم ته جوړ کو اتخذتم العجل الہن دوی مفعول ولا رو باز من بعد ایمان من بعد ذهابه پس د موسی علی السلام د فلورونه چیلې تا و انتم ظالمون تاسو تاریخ وې دار چې تاسو ظالمان بل تاریخ وګوره د دغه انعام نشته لکنه ما ته دا مقدمه ده اصل کې نو د ځخی عبادت شروع کو دا خو شرک ده نو سوم ما عفونا عنكم اصل کې انعام دا ده دغه مقدمه وا دا سوره طه کی بډیر تفصیل سره تا بیان کیه چې موسی علی السلام راغ دی او کو دا څنګه مختری وی ښه سخوت او غصه شو دری واړو غوسی هغه ذکر سه سوره عرب سه سوره طه کی بو کی خو بہرحال حاصل دا شو چې دې دې ته جوړ شو توبه وباسو بس توبه وکړه الله او ته معاف کاغه جوړې مې او ته معاف کوته شرک کړو نو سوم ما عفونا عنکم من بعد ذالک بیا عفو کړه ما تاسو ته پس د دې کارنا لعلكم تشكرون دا پار دی چې شکرونه کوي دا الله شکر مخ کې تیر شمانه عبادت کوي په سمه طریقه باندې دا عفو دا الله د جانب نه دا ډیر لوی انعام دی وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ دا مستقل انعام دے سلورم یو قوم تا اللہ خپل کتاب ورکی کنا دا ډیر وی انعام دی الله مونږ ته کتاب راکړل دا ډیر وی انعام دی خو مونږ د دې انعام کوم شکر ادا کړو ټول نه شکر کوم خبرو ته نه جداسه شه دی دا انعام دی کو نه دی دا پته مونږ ته نشته دی حال دا دې مخکې ابتدا کې مونږ وی چې قران د تورات نه بدرجه ها به تر دی رستو وی ناغی تو وی تاسو د دې شکر ادا کړو نو موږ په طریقه ولا وی کنه کله چې ورکه ما موسی علی السلام ته کتاب وی دا سین کتاب تاسو ته پته را ول فرقان اطاعت الصفات علی الصفات وی تقاضا د تغایر کی خو بس دغه ادنا تغایر راغه دا کافی کیږي کنه نور ذات یو وی دا کتاب دا د حق او باطل ترمنځ فرق را وستون کې ځکه یو ته فرقان وي نو دا صفت د قران د مستو به ذکر کې تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدی اټول سورته په دې مصمبا کړل دا صد پار لعلکم تهتدون قران او هدل للناس هدل للمتقین دی تورات و هدن وکړه دا تورات صفات هم راغله دا درې واړه صفاتو کې سره دواړه مشترک دي چې قرآن هم کتاب دی تورات هم کتاب دی قرآن هم فرقان دی تورات هم فرقان دی
قرآن هم د هدایت کتاب دے هدایت دے تورات هم هدایت دے فرقان وجه تسمی مونږو فارق بین الحق والباطل دا صفت د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې راځي مشکات کې ویلي شو محمد صلی الله علیه وسلم فرق بین الناس خا التم فرق په دې معنی فرقان دی دا سلور انعامات اختصار سره ذکر شو اوس پنځم وګورخ نو دیتم دا اول مقدمه دی آیت اوږد وروړي په دې یو آیت کې ذکر کې دواړه اول مقدمه او بیا انعام پنځم ادا مه ته وې د کوز دغه دوه می چیرې ذکر دی دوه میقات چې وته وای نو هلته روسو تفصیل کوي شراغ له خیالي کې دام څه چل کړی دا د کولو کارو چې تاسو وکړو خاوې نو څه وکړو اوس ښه وایي داسې کوو چې زه به بیا لاړ شم او تاسو راځئ سره کسان لاړ شئ چی ده کسان راکه پویا لوی لوی منبران او لړ بشو الله پاک چې سو حکم رولی کو بس تاخې به عمل کو نو دی وی دا خبره ده دی کوم دا وخت مزه او مزه دي کنه ټوله سمندر داروستو خوراکونه سکاکونه نو دی وی راشه ته په مزه نو خب خوشاله روان شو حتی موسی علیہ السلام تو وحی راغله لا چې بس توبه مې دل قبول کړې ده خو توبه کې یو شرط ده چې ځان به وجنې دا دغې په توبه کې دا شرط ده زمون توبه دا وروسته قران ته خې دریو قسم ته منقسم کړي چې دائمی توبه کې دوه خبرې دي او د مولا توبه کې درې دي او د منافق هغه کې څلور دي خدا په کې نشته ده د دې په توبه کې د دوه سره دریم قتل او ځان به وجنې انا به توبه قبلې دا حکم چراغ دی وی دا څنګه حکم دی دا نه منو انکار وکړو داروستي وضاحت کوي او ګړې وړې وې دا هغه د وجه په د الله عذاب راغی یو عذاب نه تخدل بل پر راغی بیا موسی علی السلام دعاګانې شروع کړلې دا واقع بدن طور پسې مختصر رو دی اب ځان مستقل انعام ذکر کړي مکه ماته او ځلته وداسي واقعات ذکر کیږي مړی راجوندی کېدل دنیا کې دا باغ اوله واقعي ورپسې د ذکر کوي ثم بعثناكم کې نو دلته اوس دغه واقعې ذکر کوي و اذ قال موسی لقومه کله چې او فرمایل موسی علیه السلام خپل قوم ته یا قوم انکم ظلمتم انفسکم اے قوم زما بشکا تاسو خو ظلم کړی په خپل ځانونو معنی به اتخاذکم العجل کړ دا ورپسې وی کړ دا د ظلم تصویر خو ځکه دې با تصویریه وای څنګه ظلم کړی دا چې ظلم کړی کړ شکل یې دا هغه په سبب د نیول استاد سوسخی در په الوهیت ای معنا نکي ځکه معنا به د سببیه کې حالی وصده وی حالی دعنی چه فتوبو الى بار ایکوم وم انعام و سبورخ دا چه داغ میدان تراغل سمندر راوڑی دل او ټولی شگی شگی دی سفر کول پاکی زان لگران دی او بل دا چه تا زینش دو چه تا لڑ شیخ ملکونو خو ټول د کافرانو قبضه کی دی نو چې یو فرعون نخلاص شو نو بل لذي نو مشوره وکړم دلته به دېره شو ښه چته به ځو ښه خو هلته خو ذرایع د معاش نشته دی که نه سمندر چې چا کتلي نو سمندر په غاړه مخکې مونږ وایي نه بوټي کېږي
نه ونی کیږي نه ژوند تیریږي ځکه هغه اوبه د څکلو نه دي خوراک سکاک نشته رې آبادي پکې ځکه نه کیږي چې سمندر چپې وي ته به چوړ کیا بدله بیا ونوړې آ په شګو کې به څه شي نه آبادي کړه دا مشکلات وو اوس خو اقوام متحده ولا ځان ورسوي کنه او خدام لوخه شګو کې دیره شوخه کړه چې واچول خیمو غم ولا الله وکړو خوراک سکا غم ولا الله وکړو زه دا ټول برازي خم نو د خیمو په ځای په وریا زیرا وستلې نور بر باندې نه لګي نو دا اول خوراک نه دا اول سر دی کنه چاله چې ته ناز زه خو چې سړی خوراک خپې استقامت خو کی کنه نو ځکه دا اول روخ وزللنا علیکم الغمام سور کو پما ما پتا سو باندې دا وریاز وریاز یو پیار وخ ولاړ وین ور پنه لګی دا خوراک وانزلنا عليكم المن والسلوى دا خوراک دا ټول معجزات دي اصل کې او د دې کرامات دي او به روستو ذکر کوي دریواله ضرورتيات دریواله ملو شنو ورس غواړي وي نازل میکو پتا سو باندې تورنجبین او مړزان زسمان راتني چې پار تاریخ باندې دا تورنجبین د ایسکریم غوندې شهر نو د دې اسباب دنیا کې دای چې دا غرونه کمز کې چې ووري وریږي نو دی ونه کې کله دا ووري سره دغه سدا خوګه ور نازلېږي دغه ته تورنجبین د ایسکریم دی کنه سپین وی او خوګ وی نو موږ ته ایسکریم وای نو نو دا د سمندر په اړه اوس کمز نه راغی الله ولا راوستخه زه دا وسره خوره او سلوا مړزان خو په غنمو کې په زرونو کې آته د پخلی تنظیم نو په خپله ولا راتل دا خسته خوراک شروع شو او چون کې د الله میلمانو دیو جن هیڅ ممانعات نه خو آداب لکه آلته آدم علی السلام چې د الله میلمانو آداب کو ته خو ته خوراک سره آداب خو اوره کنه دلته دې ته وای خوراک راځي خو ګوره ساده آداب وره نو دلته کوم وسعت ته لکه میلمه ته سړی هر څه کېدوي میلمه چې څه خوري خوراک دې ته اباحت وای علما دا مسله ذکر کوي چې میلمه ته دې څه شی کېښودو نو دا اباحت ته ملکیت نه دی نو دلتم الله فرمائی دا اباحت دے ملکیت نہ دے ضیافت کی بدایات ساتھ ہیں نو آلتا فقہا پہ تفریق کی اباحت دا مانے چھتا سخورے تا تا اجازت ہے اس ممانعات نہیں چھو چار سم رکھورے خدا نیشتے چھتا زن سر گتے روڑے پاگے کے مواجے خواہ جردا بکور تا وہ سمخ یا بعض ځان سخی جوړ کی چې ته سوالګر روان یې هو راشه لکه واخلا یا راشه کینه د اجازه تا ته نشته لري سو کال ته سپی پی شو ته خوراک اچي کنه وای کور کې وتا چا پر دې خوراک دلته کې دغه اجازه ته نشته با حد دلته دا معنی تملیک نشته په ضیافت کې دیو جنې په پابندې لګولې وي سباله به ذخیره کوي نه ذخیره اندوزی په ممانعات کړو چې دا شی بنه کوي سبا بیا راځي کنه نو کلو معنی قلنا لهم دا غی باحت ذکر کی دیتا امر الاباحه وی مخکې مونږ وی ویلی ما دی تا خرید پاک اغه نه چې ما در کړه تاسو ته دا خوراک متعلق رستو قاعده کلیه ذکر کوي حلال طیب وته وی نو طیب ذکر شو ما رزقناکم کی حلال راغی کنا دا دو صفات چه پا کم خوراک کیوی بس بیا خوراک نو خورای دا پاک آغینا چه ما درکلی تاسو تا دا دا اللہ دا طرف نا یو لنگر شروع شو خوا نو منسکر دیماج دا کم آداب چه و تا بیان کلو کنا
دا خی خیال و نساتخ نوی دماجو کا دی بکی خیانتون شورو کرو زخیر اندوزه شورو کرلی حدیث کی رازی چه زخیره بیکلو ملوی سبات سپتا لگی اچھا بلڑا بس خواو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی دا کار نوی کرے کنا نن سبب دی فرجونو تا ضرورت نو خواه دا داخلی گناہ تا رو سمونگے باقی پچتاوی گو خواه داخلی سزا مونگ تا ملاوی گیا غلط کار بازوی غلط کار نو کنو سی چلو چو ہے تاگا چلو چو کنا خواه روز تو رات دون کے نسل دیم ٹول زان سر پا عذاب کرو خواه کنی دی فرجونو مرجونو بغلاس ہو اس خواه دا داخلی سزا دا خواه نو دا ذخیره اندوزی شروع کړل سر ورځې وته بیا الله صبر کوه موسی علیه السلام د ډیر ویل دا کار مکه وای خو نه صبرېدل چې نه صبرېدل الله پې بند کړ یو دا یو دا وروسته وجه وای چې دی ویره دا خو وای د خو خوراک نه دا پښتانه خو اخی بچی دا خو څوک نور څوک نه دي کنه تاریخ چې وګوره پښتنو نسل هم دې سره لګی دا وروسته واقع کې وایو پیر بابا هم دغه ویلي چې دا پښتانه دا د بن اسرائیلو اصل دی ټول عادات دا غي دي نو هلته یې وایي دا د خوراک نه غوړي زلزله بلا شي وایي ښه سبزه په کار دي ښه موسی علیه السلام ته ډېر ویل دا کار مه کوی یو ماغه بې ادبي وکړه یو بل دا بې ادبي کوی دا ناروا کار دی داسې مونږ دیوې نه را زړه یې لاله والې دی خوی چې څه له ویل نه باندې کړه زه وی ځان له ګوره چې څه شی د زړه ته کیږي ورشه باقي کو زه بیا الله امداد کوي خو ډېر مهربان ذات دی عادت ته روستو وي نو مس کې دغه دماغ کو لند ذکر کوي ولکن ظلموا انفسهم دا بو سر رو باسي په خپل ځانونو په دغه طریقه ظلم وکړي چې ماته سوي ناشکری وکړل د دې طعام نو وما ظلمونا زما خو څه نقصان نه وکړي خپل نقصان یې وکړ خوراکونه پې بند شو موږ تر اوسه موږ ما هغه نقصان اوچته وخ ولکن کانو انفسهم یظلمون لکن و دي چې په خپلو ځانو باندې ظلمونه کول هم دغسې لګیا وو ظالمانو نو دغه یې نتیجه راووتله نو وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين مكياتونو كي التذكير بالنعم بني اسرائيل شروع دي مقام پوري هو انعامات ذكر شو اگر چې دا و تقسیم چې پکې د نو کې بیا دوه دي دانو دا به تشي ټول او آیتم یو و چون کې دواړه په یو ځای ذکر کړو دغه مناسبت باندې مونږ یو شمار کړو کني دي حقیقت کې دعا دا وایز قلنا سرا دته نقمت وی ان نعمتو دا نقمت ته معنی دا دومره نعمتونو په الله کولو ته وګور د دې حال تخ دا دا غو انتم ظالمون چې التا اولی وې او دې مخیت اخر کی وې ولیکن کانو انفسهم یظلمون دا دې د پاره یو نمونه ذکر کوي وسخه دا وروسته ہم دا تفصیل ذکر کی اگرچہ دے واقعے کے اختلاف دے دا کم وقت کی واقعے شوے دا نسو کوئی دا دا موسیٰ علیہ السلام وقت کی دا ہم دا غوا چھ دیوے دے یو قسم خوراکونو خلال زلمور کو او دے نمزل تور شو نو اس مونگ تا دا سبزو انتظامو کا ناغو توی اللہ انتا سبزے ندر کی نو تا سدا سے اوکے رازے جہاد بوکو او اللہ پاک را سره مرگرتیا کی دا خار باندې باور شو دا خار با قبضہ کو
نو بس پخار کی بیار سے ملاوی گی نہیں دے کے داغے ذکر کی کہ دی سو اکڑ لہا او دو حملے کولو مانی دا جہاد آداب ہم ذکر کی روز تو ہوئی چھ جہاد داز نہیں چھ بس دام کیفا متفقہ لیو چھ سنگو شنا داغے خپل احکامات دیا ندلت داغے متعلق ہم آداب ذکر کی چھ جہاد کی بر سر اللہ مرگری خو شرط بدائی چھ داغے آداب بخیال ساتھی چھ کم اللہ ذکر کری دیا لکھو دا موسیٰ علیہ السلام وقت کشی دا میدان کی پراتو دی دا مطالبو کلا آغاوی دا خواہ کیو او بازویلو چی نداروس تو چی کلا موسیٰ علیہ السلام وفات شو حارون علیہ السلام تی مخ کی وفات شو ویلے نبی آدی کے بل نبی راغے یوشع علیہ السلام آغت دا خبرو کلی چی ردلتا پراتویو چی تس زمونگا غم ہوکا ناغو توی غم داد رازی خپل مرجی تا بزو کنا خپل مرجی سده بیت المقدس ازمونگ اصل کل ده اصل خار ده رازی زوالت سنگ زوالت خو کافران دی زورور قوم ده امونگ نپریگ دیوی حمله بوکو جیاد بوکو بنا پا دی دو اختلافاتو مانی قریه نومو یا بیت المقدس بھئی کہ دو یوشع علیہ السلام پا وقت کشی او کہ دو موسیٰ علیہ السلام پا وقت کشی نو دا قریہ بیا اریحائی او قلنا دیکھ بم دغ سے تفصیل ہو گئے چو کہ دو موسیٰ علیہ السلام پا وقت کیوی نو پا واسطہ دو موسیٰ علیہ السلام ہوتا ہوئے او کہ دو یوشع علیہ السلام پا وقت کیوی نو دا غب پا واسطہ ہوتا ہوئے او کلا چی ما اویل دیتا داخل شد خارتا او داخل دل پر طریقہ دی جہاد باندی معنی عملہ ہوکے او داخلو دا ودخلو او فکلو دا ٹول بشارات تی چی بس تورش لگزانو کڑو فتح در کم کنا دا دا فتح بشاراتو خودی پا یو عمل نکو فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا پس خورید دینا چی کم زی خوخشی ساسو پریوانا دا ہو کم چا تی دا ہو امیر تی کنا غالب تا چی چا تا فتح ملو شولا نو اسی داخلی دلو داخلی دلو پا طریقہ جہاد باندی خو آداب دلتا ملحوظ ساتے خوا وَدْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا دا اولنی حکم پا خواب دا دی خارونو دروازی ہے لیکن اس وقت دا پی خور مشہور دی چھو دا کابلے دا دا بجوڑے دا دا فلان کے دا فلان کے دا ذکر آمن نو نو دا چھے ما خام بشت دا دروازی بے بند دکلے دیو بگی خواب آمن دن نپراتو سار بے بیا کلو کلے دا خارون ٹول پدی طریقہ باندھے نو دا باب نا مراد باب القریہ دے تا دی خار دروازی تا چھ داخلی گے نو سجدن کے اغزاری معنی بیارا معاد کے انتا چمکے میں ذکر کرے معنی تکبر مکوے بلکہ دا اللہ دا حکم تابداری ہے کہ مجاہد سڑے چھے اکثر فتح ہوں میں تکبر کی کرنا نو توی تکبر بنکے گا سجدن بدا مانائی ابن قطعبہ وی پا مانا دا رکوع دے ذکر چھے پسجدے پالت کی غنش داخل دلی نو سجدہ پا مانا دا رکوع دا دا بلا مانا چھے مکہ دیتا حال مؤکد وی مانا با دا توازو عیخ سو کوئی نا حال مقید دے معنی استلاحی دا نا معنی بدائی چھ داخل شوئے دروازے تا و فتح ملو شو نو اللہ تا سجدہ دا شکر ہو کے دا معنی شو او کنا بیت المقدس سر ہو لگی نو بیاو باب نا مراد باب دا بیت المقدس وی نو چھ دروازے دا بیت المقدس تا داخل شوئے نو اللہ تا سجدہ ہو کے
بنا په اختلاف د واقعاتو تفسیر کې دغه سي اختلاف دی. دا خو فعل شو سقول وګوره. وقولو حتوه اوای لفظ د حتوه هغه فعل شو دا قول شو. ظاهر دا ده چې دا عربي لفظ نه دی، دا د هغې لغت کې و، او هغه وخت کې د هغې لغت عبري و، تورات هم عبراني ژبه کې و، دا د دې لغت هم عبراني وه. نو که چا دلته ویلي چې دا د حتی یا حتو نه ماخوذ و، داسې عربي خو نه ده. دا د هغې لغت ته وته داسې لفظ وایه. دا نغفر لکم خطاياكم جزانا معلومه شوله چې دا کلمة الاستغفار دی، خپل دینه دا معلومیږي. او حدیث کې مرازی امام زاهبی رحم الله یہ تاریخ کبیر کې دویم جل 308 کې دغه یو واقعه را نقل کړی ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه سی جهاد لروانو، او چونکه هغه وخت کې خو لارې مشکلې وې، هر چاته معلوم هم نه وې، دا د اسلم قبیلې یو سړی ځان سره کړی و چې هلکه ته موږ ته لار ښیه. نو هغه بوتلو دا شعابو کې غرونو کې روان کړو، صحابه ډېر ستړي شو، ډېر تکلیف ورته ورسېده. فلما خرجوا منه وقد شق ذلك على المسلمين، چې دا غزه نه وتلو دا مسلمانانو ته ډېر سخت تکلیف پدې کې ورسېدو، او ارض ساحلې ته ورسېدو عند منقطع الوادي. رسول الله صلی الله عليه وسلم فرمایل قولوا نستغفر الله ونتوب اليه. علیک دا کلمه ډېره وایه چې نستغفر الله ونتوب اليه. نو بے او فرمائل والله انها للحطة التي عرضت على بني اسرائيل فلم يقولوها. یہ اگدوا خیال تا ذکر کرده. نو دا ایک دا تفسیر ذکر شو چه دا کلمه دا استغفار دا کنه.